د لوی او بخونکي خدای په نامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی په لیبیا کې سخت توپان او د سیلابونو راوتل د لومړنیو راپورونو له مخې تر اوسه 3600 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 2000 نور هم تیرې تم دي. وضعیت له واک څخه وتلی او ښار په بشپړه توګه ویجاړ شوی او خلک نړیوالو مرستو ته په تمه دي. په مراکش کې د ځمکرۍ له امله بند پاتو کسانو ژغورنې لپاره هڅې د مراکش ژغورونکي ټیمونه د بهرنیو مرستندویانو په ملاتړ د ژغورنې په حال کې دي. موږ دلته د ځمکرۍ له امله د بېسارو ویجاړیو شاهد یو. یوازې څو ډبرې ایزې ودانۍ پر ځای پاتې دي. له خلکو سره مې خبرې وکړې چې خپل خپلوان یې له لاسه ورکړي دي. او حاجیانو ته د سه کال حج مراسمو څخه د پاتو پیسو بیرته ورکولو بهیر پیلیدل. د حج و اوقافو وزارت هر حاجي ته $300 چې 8500 افغانۍ کېږي بیرته ورکوي. برؤیت جدول سنجش مصارفات حج مبلغ 115 173,549 ډالر و 28 سنت اصول گردیده بود. سلامونه او وخت مو بخیر درنو لیدونکو او اوریدونکو پام وکړئ د ساعت خبرونو ته تمدن تلویزیون څخه اوس هم بشپړ خبرونه ویا نوراغا حبیبي په لیبیا کې د سخت توپان او سیلابونو راوتلو له امله د تلفاتو شمېره 3600 کسانو ته رسېدلې او شاوخه 2000 نور هم لا درکه شوي دي. لیبیایي چارواکو وړاندوینه کړې ده چې د تلفاتو شمېره به له دې هم لوړه شي. دغه سیلابونه او توپان په دې هېواد کې د تیرو 40 کلونو راهیسې بېساری بلل شوی دی. د دورنه ښار اوسیدونکي د دې توپان اصلي زیانمن ښودل شوي. په دې سیمه کې لومړی دوه د اوبو ستر بندونه ویجاړ شوي او له دې وروسته 30 میلیونه متر مکعب اوبه دې ښار ته دننه شوي دي. دغه پیښه په دې هېواد کې د تیرو 40 کلونو راپدې خوا بېساره ښودل شوې او اټکل کېږي چې زرګونه کسان دغه اوبو له ځان سره وړي وي. دا هم د دې ښار انځورونه چې د پیښې وروستی حالت په ډاګه کوي. په سختۍ سره باور کوم چې دغه انځورونه به د دورنه کړکېچن وضعیت روښانه کړي. وضعیت له واک څخه وتلی او ښار په بشپړه توګه ویجاړ شوی او خلک نړیوالو مرستو ته په تمه دي. دا هم د دورنه ښار واټونو انځورونه دي چې له مړو ډک دي او دا هم په دې ښار کې د مړو خاورو سپارلو یوه هدیره چې د مړو خاورو سپارلو لپاره نور پکې ځای نشته. چارواکو په دې سیمه کې بیړنۍ وضعیت اعلان کړی. ښوونځی او پلورنځی یې تړلی دي. سیلاب هغه ځمکې او کورونه چې په دې لار کې شتون درلود په بشپړه توګه له منځه وړي. لاره د موټرو او خلکو پر مخ تړل شوې. الله دې خیر پېښ کړي. د لیبیا په ختیځ کې هغه روغتیایي مرکزونه د دې پر ځای چې د دې مرګونې پېښې زیانمن شویو کسانو سره مرستې وکړي خپله مرستو ته اړ شوي. وضعیت کړکېچن دی. خلک له سیلاب څخه خورا ځورېدلي دي او موږ نشو کولی دوی ته لاسرسی پیدا کړو. د ژغورلو هڅې له زیان سره مخ شوي ځکه لیبیا دا مهال هم د دوو دولتونو په منځ کې ویشل شوې. یو حکومت په ختیځ او بل حکومت په لویدیځ کې شتون لري. پلټونکي پرته له کوم ځنډ او خنډ څخه په جدیت سره د بندپاتې کسانو او ټپیانو سره مرستې رسولو په لټه کې دي. د لیبیا دولت له وسلوالو ځواکونو سره زیانمن شویو کسانو ژغورلو ته موخه کړې او دغه هڅې دوام لري. ختیځ ښارونه چې ډېری زیان یې لیدلی دا مهال د جنرال هفتر دولت تر کنټرول لاندې دي. وتتابع القيادة العامة عن قرب. موږ له ټول ځواک او سرتیرو سره یو ځای هڅه وکړه چې زیانمن شوي کسان وژغورو او روغتونونو ته یې ولېږدوو. هغه مرسته چې موږ ته رارسېدلې ده د ویشلو په حال کې یو.
بیا پاندیل کې په ترابلس کې د لیبیا جمهوری ریاست شورا له نړیوالو څخه د مرستې غوښتنه کړې ده، که څه هم د ملګرو ملتونو تر ملاتړ لاندې دولت په لیبیا کې ډیر نفوس نه لري، خو لومړي وزیر یې ټولو دولتي بنسټونو ته امر کړی چې له شته ګواښ او زیان سره د دې هیواد په ختیځ کې مقابله وکړي. له دې سره ویل شوي چې دغه توپان به ډیر ژر مصر ته ورسیږي. په مراکش کې د مرګونې ځمکرۍ له امله د بندپاتو کسانو د ژغورنې عملیاتو له دوام سره هممهال د وژل شویو کسانو شمېره څه باندې 2800 تنو ته ورسېده. د مراکش ژغورنې ټیمونه د بهرنیو مرستندویانو په ملاتړ سره همدا اوس له ړنګو لاندې د خلکو د ژغورنې او پلټنې عملیاتو په حال کې دي. یو شمېر بهرني مرستندوی ټیمونه هم د مراکش لرو پرتو سیمو ته د ژغورنې په موخه رسېدلي دي. د دې مېرمنې ویر او درد چې نه وي د خپل کوچني وراره له مرګ خبره شوې ده. د ژغورنې ټیم د نوموړي د ورور د کورنۍ اووم غړي جسد هم له ړنګو رابینون کړی دی، او دا سړی چې د خپل کور پر ړنګو ولاړ دی او تر اوسه یې د کورنۍ د درېیو تنو مړینه تایید شوې ده. په ډېرې ځیرکتیا او اندېښنې سره د ژغورنې عملیات څاري تر څو د خپلې لور او مور په اړه خوښوونکی خبر واوري. د بنپاتو کسانو د ژغورنې لپاره طلایي وخت د پای ته رسېدو په حال کې دی، او د مرستندویو ټیمونو هڅې هم چټکې شوي دي. همدا اوس هم د ډېرو لپاره ناوخته شوې ده، او هره ورځ د سلګونه کسانو د مړینې پخلی کېږي او دا لړۍ پسې غځېږي. د څو هیوادونو مرستندویو ټیمونو هم خپل ځانونه د بنپاتو کسانو د ژغورنې لپاره څو سیمو ته رسولي دي. موږ د امنیت الله ښار په لرې پرته سیمه کې شتون لرو. اته ساعته وخت یې ونیو چې دلته مو ځانونه راورسول. له موږ مخکې دلته هیڅ د ژغورنې ډله نه وه. د هیواد پوځ هم هڅه کوي تر څو د ژغورنې عملیاتو چټکتیا لپاره د اتلس غرونو لرو پرتو سیمو ته ډیر سکواټرونه او وسایل ولیږي. په یو شمېر لرو پرتو سیمو کې چې تر اوسه ورته د ژغورنې ټیمونه نه دي رسېدلي، په الوتکو سره مرسته رسول کېږي. د ژغورنې د دې عملیاتو ډېری برخه کورني داوطلبان او بهرني مرستندویان مخکوي. دوی حتی په لرو پرتو سیمو کې د بې سرپناه خلکو لپاره کېږدۍ، خواړه او اوبه برابروي. زه هم بنده پاتې وم، خو د ګاونډیانو له لوري چې په خپلو لاسونو سره یې ړنګې او خاورې پاکې کړې وژغورل شوم. د مراکش دولت په یوه ناڅاپي ګام کې پریکړه کړې چې د څو محدوده هیوادونو مرستندویانو او ژغورونکو ته د فعالیت اجازه ورکړي. د دې ویره شتون لري چې د ژغورنې عملیاتو په پراخېدو او چټکېدو سره به د قربانیانو شمېره هم لوړه شي. موږ دلته د ځمکرۍ له امله د بېسارو ویجاړیو شاهد یو. یوازې څو ډبره ایزې ودانۍ پر ځای پاتې دي. له خلکو سره مې خبرې وکړې چې خپل خپلوان یې له لاسه ورکړي دي. د کورونو او ښارونو له ویجاړېدو سره هممهال ګڼ شمېر خلک هم بې ځایه شوي دي. دوی شپه او ورځ په واټونو او پارکونو کې تېروي. د دوی ستونزې د ډېرېدو په حال کې دي. نه د خوراک لپاره خواړه لري او نه هم د آرام لپاره سرپناه. یوه سیمه چې د دې ځمکرۍ له امله ورته تر ټولو ډېر زیان رسېدلی د مراکش لرغونی ښار دی. د دې ښار تاریخي آثار په یونسکو کې ثبت شوي او د جمعې شپې په ځمکرۍ کې ورته سخت زیان رسېدلی دی. د ودانیو او تاریخي ځایونو په ویجاړۍ سره د دې هیواد د لرغونو آثارو د میراثونو یوه برخه هم له منځه تللې ده. د تورخم لوی لارې د تړلو لړۍ اوومې ورځې ته ورسېده. اسلام آباد پر افغان حکومت پوځ تور پورې کړی چې له دې هیواد سره پر پوله یې پوسته جوړه کړې او دا یې د پاکستان پر خاورې تیری ګڼلی دی. بلخوا بیا کابل د دې تور په ردولو سره ویلي افغان ځواکونو د افغانستان په خاوره کې هغه پوسته رغولي چې له وړاندې شتون درلود، او پاکستاني پوځیانو پر افغان پولیساتو ځواکونو لومړۍ ډزې کړې دي. هممهاله سوداګر د دې لویې لارې تړل کېدو څخه شکایت کوي. وایي ډېری د دوی سبزیجات او میوې له منځه تللي دي. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د تورخم دروازې تړل کېدو لړۍ اوومې ورځې ته ورسېده. دغه لویه لار تېره چهارشنبې ورځ هغه مهال وتړل شوه کله چې پاکستاني او افغان پولیساتو ځواکونو ترمنځ نښته رامنځته شوه. اوس اسلام آباد ادعا کړې چې افغان پوځیانو د دوی پر خاوره تیری کړی او هلته یې پوسته جوړه کړې ده.
بلخوا بیا کابل ویلی افغان امنیتی ځواکونو د افغانستان په خاوره کې د نن یوه پخوانی پوسټر غولې چې د پاکستانی پوځیانو لوري پر دوی بریچ شوی. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د دې ستونزې په دوام د پاکستان لنډمهاله لومړي وزیر له یوې رسنۍ سره په خبرو کې د دې شخړو ډیری برخه د کابل پر غاړه اچولې. په افغانستان کې شته حکومت په عمومي بڼه نورو هیوادونو کې شتون نه لري، یعنی هلته په مرکزی اقتدار سره یو دولت نشته چې د حکومت کولو یو واحد جوړښت له هغې ډلې په پوله ایزو سیمو کې ولري. بل پلو افغان حکومت مشانو په کرات ویلي د پاکستان امنیتي چارواکي له دې هیواد امنیت خوندي ساتلو کې پاتې راغلي او اسلام آباد نه باید خپله ملامتیا د نورو پر غاړه واچوي. هممهاله سیاسي کارپوهان وایي د تورخم دروازې تړل کېدل یوه بهانه ده. اسلام آباد له دې لارې غواړي تر څو په کابل باندې فشار راوړي تر څو پاکستاني تحریک طالبان له پاکستان حکومت سره مذاکراتو ته وهڅوي. پاکستان سعی میکنه از طریق مسدود کردن بندر و مشکلات به چند روز در تورخم به وجود آمد فشار بر افغانستان وارد بکنه تا دولت افغانستان را به یک همکاری بیشتر با پاکستان وادار بسازه. به نظر نمی رسه که طالبان افغانستان یا امارات افغانستان اینقدر توانایی داشته باشد که تی تی پی را کاملا از موضعشان منصرف بسازد. بلخوا د تیرې یوې اونۍ را په دې خوا د دې لارې بندښت سره سوداګر وایي سلګونه د سبزیو او تازه میوې موټر دواړو لورو ته بند پاتې شوي چې ډیری دغه سبزیجات او تازه میوې دا مهال فاسده شوي او یا هم په ناچیزه بیه پلورل کیږي. د ارشاد حج او اوقاف وزارت له لوري د سه کاله جانو د لګښتونو څخه پاتې پیسې د بیرته ورکولو لړۍ پیل کړې ده. د دې پروسې له مخې هر حاجي کولی شي د وزارت په ورتګ سره د خپلو لګښتونو څخه پاتې 1.3 امریکایي ډالر بیرته ترلاسه کړي. حاجیانو سه کال د دې فرضې ادا کولو لپاره 3940 امریکایي ډالر ورکړي وو. هممهاله حج او اوقاف وزارت وایي د دوی له څېړنو وروسته روښانه شوي چې د دې حاجیانو له لګښتونو څخه هر حاجي 1.3 پاتې شوي دي. د کرونا اوبا له دوه کلن ځنډ وروسته سږ کال سعودي عربستان بیا د بېلابېلو هیوادونو څخه د میلیونونو حاجیانو کوربتوب وکړ. له افغانستان څخه هم 1.5 حاجیانو په دې مراسمو کې ګډون کړی و. د هر حاجي لګښت شاوخوا 4000 امریکایي ډالر ټاکل شوی و. دلته د حج او اوقاف وزارت سرپرست وایي د دوی له څېړنو وروسته روښانه شوي چې د هر حاجي له لورې دوی ته د ورکړل شوي لګښت څخه 1.3 ډالره پاتې او بیرته د حاجیانو ته ورکول کیږي. د حج او اوقاف وزارت راپور له مخې د سږ کال حج مراسمو لپاره 115 میلیونه 1,3,5549 ډالره ټول چې له هر حاجي څخه 3,940 ډالره اخیستل شوي. یاد وزارت ویلي د حج له مراسمو وروسته روښانه شوی چې له دې شمېر څخه 112,2828 ډالر لګول شوي او 3,10,690 ډالره پاتې شوي دي چې له دې مخې هر حاجي ته د خپلو لګښتونو پاتې شویو پیسو څخه 1.3 ډالره ورکول کیږي. برؤیت جدول سنجش مصارفات حج مبلغ 115,173,549 ډالر و 28 سنت اصول گردیده بود. بل پلاو د دې وزارت سرپرست په راتلونکو کلونو کې افغان حاجیانو ته د سهمیې ډیرښت او لګښتونو کمښت په اړه ډاډګیرنه ورکړې ده. یان سعی و تلاش خود را کردیم تا مصارف حج امسال کم شود و کاهش یابد، اگرچه بعض هم نسبت به سال گذشته کم است، زیرا سال گذشته از فی نفر حاجی 4,130 دلار اصول شده بود. هم محال هغه حاجیان چې سږ کال دغه دینی فریضه یې ادا کړې د یاد وزارت له کارکردګۍ څخه خوښ بریښي. وایي دوی یوازې د حاجیانو اوسیدلو ځای په اړه نیوکه کوي. در قسمت نان، در قسمت تنظیم و ترتیب چپرکت و گفتخان ما هیچ مشکلی نداشتیم. یگانه مشکل ما مشکل دوری را بود که به تکلیف تا حرم شریف هم می رفتیم، در دو موتر می رفتیم. ما بدر بسیار تشکری زیاد میکنیم
که پیسه ما را پس اضافه پیسه ما را داد. الحاج اجمل خان ولد محمد بشیر. له دې سره ویل شوي چې د حاجانو له لګښت څخه پاتې شویو پیسو بیرته ورکړه به سبا په رسمي ډول ولایتونو کې پیل شي. از ریاست ها مکتوب گرفته. د حج او اوقافو سرپرست وزیر ویلي حاجان باید له دې وزارت څخه رسمي مکتوب ترلاسه او له هغه وروسته خپلې پاتې پیسې له بانکونو څخه ترلاسه کړي. دا به هم بنده شوي. اوس هم پام وکړئ څو لنډو خبرونو ته. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا 45مه غونډه د سویس په جنیوا کې جوړه شوه. په دې ناسته کې ګډونوالو په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د ملګرو ملتونو بشري حقونو ځانګړي خبریال ویلي له هغه افغانانو سره یې خبرې کړي چې د ټول شمول حکومت پر نشتون نیوکه کوي. دا په داسې حال کې دی چې کابل تل ویلي په افغانستان کې بشري حقونه تامین او اوسنی حکومت ټول ګډونه دی چې ټولې پرګنې پکې ونډه لري. کورنۍ چارو وزارت اعلان کړی دی چې د دې وزارت ځانګړو ځواکونو په کابل کې د یو لړ عملیاتو په ترڅ کې څلور انسان تښتېدونکي وژلي دي. یاد وزارت ویلي چې دا عملیات نن سهار د اتمې امنیتي حوزې اړوند کارتنو سیمه کې هغه مهال ترسره شول کله چې امنیتي ځواکونو غوښتل یو تښتول شوی کس د سړي تښتېدونکو له منګولو راخلاص کړي. د کورنۍ چارو وزارت په خبره د امنیتي ځواکونو له رسېدنې وړاندې تښتول شوی کس د سړي تښتېدونکو له لورې ووژل شو او امنیتي ځواکونو هم څلور سړي تښتېدونکي او افغانستان بانک اعلان کړی دی چې سبا چهارشنبه به $15 میلیون بازار ته د لیلام لپاره وړاندې کړي. یاد بانک د دې ګام څخه موخه په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت ساتل ښودلې ده. افغانستان بانک تېره ورځ هیوادوالو ته ګواښ نیټه وټاکله تر څو تر راتلونکو دوو میاشتو پورې په هیواد کې د بهرنیو اسعارو کارول بند کړي. د بانک له هیوادوالو غوښتي تر څو له دې وروسته په سوداګریزو راکړو ورکړو کې له بهرنیو اسعارو ګټه اخیستنه بنده کړي او که چیرې څوک په دې عمل ګیر شي ورسره به جدي او قانوني چلند وشي. د بامیانو ولایت د کویدنونس او انتانی روغتون چارواکي په دې ولایت کې د موسمي او انتانی ناروغیو له ډیروالي خبر ورکوي. ډیری ناروغان چې په بامیانو کې د انتانی د ژبستریز روغتون ته مراجعه کوي په محرقي تور زیړي او حیواني محرقي باندې اخته دي. ډاکټران وایي د هوا بدلون او د روغتیایي ټکو نه مراتول هغه دلایل دي چې انتانی او موسمي ناروغۍ ډېرې کړي دي. دا په بامیانو ولایت کې د انتانی د ژبستریز روغتون دی. هره ورځ په اوسط ډول 250 تنه د تشخیص او درملنې لپاره انتانی روغتون ته مراجعه کوي. هغه شمیره چې د ډاکترانو په خبره د انتانی او موسمي ناروغیو د ډېروالي ښکارندوی کوي. اوسط 250 مریض روزانه مراجعه میکنه. نکی شامل امراض انتانی و کوید 19 و مشکوکی نگه پا میبشه و رای خدمات میشه و داخل بستر ما اوسط در حدود 20 مریض هر روز. ظرفیت پذیرش ما 30 بستر هست. تشکیلات ما در حدود اوسط اگه بگیریم 20-25 مریض ما بستر داریم. ډېری هغه ناروغان چې په دې مرکز کې تر درملنې لاندې دي په محرقي تور زیړي او حیواني محرقي اخته دي. مریضان د ټایفایډ فیور همدارنګه چې د کووید او د سی او پی ډي د برانکیکټازس مریضان زموږ ډېر زیات دي او د ډیزنټري ورسره او د دې د زیاتوالي سبب دا دی چې خلک چې د حفظ صحه نه مراد کوي او بل دا چې هوا ډېره سړه ده. علاوه دې څخه انتانی ناروغان هم دي لکه د مورکي مریضان، زردي مریضان او یو حیواني مورکا چې بروسلوز ته وي، همدارنګه داسې نور مریضان لکه چې کنپاکس دي، میزلي دغه مریضان ته راځي. سخته تبه، زړه بدوالی او ځاندردي د انتانی ناروغیو نښې نښانې ویل شوي دي. مریضی من محرقه است. درسته دیده شف خانه مالیم دیگه وضعیت من خوبه، خوبه. جاندردی داشتم زیاد، تاو داشتم ولی تاو من خوبه، جاندردی من خوبه. مریضی مثال خون بود. امروز سوم روز است که من اینجا هستم. د هوا بدلون او روغتیایي ټکو نه مراتول هغه عوامل دي چې د ډاکترانو په خبره د انتانی ناروغیو په ډېروالي کې اغېزمن دي.
و بلخی سوداگر په مزار شریف کار کې د خیاطۍ و کارزای په رامنځته کولو سره 150 کسانو ته د کار زمینه برابره کړې ده. د یاد کارزای مسؤول وایي د دې کارزای په رامنځته کېدو سره نجونو او هلکانو ته د کار زمینه برابره شوي او د حکومت له لورې د ملاتړ غوښتنه کوي. له دې سره د تولیدي شرکتونو خاوندان د منظمې برېښنا نشتون او د برېښنا د لګښتونو له لوړو بیلونو شکایت لري. د خیاطۍ د دکارزای د څرخونو خوځښت د لسګونه کورنیو د ژوند څرخ په خوځښت راولي. هغه کارزای چې ډیری کارکوونکي یې میرمنې دي. ما خودم آمادگی به رفتن به دانشگاه داشتم و از اینکه نمیتونم برم بسیار زیاد ناراحت هستم و میخوایم که از دولت دخترام در همه چیز سهم داشته باشه، در تحصیل، در کار، در همه چیز باید تمام از خانما سهم داشته باشن و بتانن کار بکنن، تحصیل خود رو ادامه بتن. بیکار بودم و باعث امی بیکاری ما باعث شد که رو بیارم به خیاطیم و یک مدت کوتاهی میشه که اینجا کار میکنم. په مزار شریف ښار کې د کارزای د یوه سوداګر له لورې په شخصي لګښت سره د ځوانانو په ځانګړې توګه د میرمنو لپاره د کاري زمینې برابرولو په موخه رامنځته شوی دی. 150 نفر پرسونل من دارم که خیاط هستن، از این اگه 70 نفر از این 80 نفر 70 نفر خانم می باشه و 80 نفر مردم می باشه، در دو بخش ما کار لباس میکنیم. تولید ما دفتر لباس است. اوسمهال په بلخ ولایت کې د جامو د تولید نږدې 60 تولیدي کارخونې شتون لري، خو د تولیدي شرکتونو خاوندان بیا د منظمې برېښنا له نشتون او د برېښنا له لوړو لګښتونو شکایت لري. د بلخ ولایت د صنعت او سوداګرۍ ریاست بیا ژمنه کوي چې له تولیدي شرکتونو سره به په دې برخه کې همکاري وکړي. موزلاتی که فابریکا دارن در مسئله اول برقش است، بعد مسئله بی‌اعتمادی مردم در کیفیت پوشاک است و مشکلاتی که در مورد فصل داریم و جابجایی کالا و صادرات. حمایت هایی که صورت گرفته یکی در قسمت تخفیف برق است که در صورت تقاضای فابریکات صنعتی و تولیدی اونا مراجعه میکنن برای ریاست صنعت تجارت که ما میخواهیم برق خود از تجارتی به صنعتی تبدیل بکنیم، که ما موضوع از اونا را هماهنگی میکنیم با ریاست محترم برشنا که اونا را معرفی میکنیم برشان که شرکت تولید صنعتی هستن، اینا برخواهشان در قسمت از تجارتی به صنعتی با اینا همکاری صورت بگیره. لبلوری هیوادوال د سوداګرو له لوري د ډیر پانګونې او خلکو ته د کاري زمینې رامنځته کولو غوښتنه کوي. د کرنیزو محصولاتو موسم را رسیدو سره سم بامیانی کروندګر د بازار نشتون له امله شکایت کوي. دوی وایي د پلور بازار نشتون د دې لامل شوی چې دغه کروندګر هر کال له زیان سره مخ شي. ویل شوي چې دا مهال په بامیانو ولایت کې یو من کچالو په 130 افغانۍ پلورل کیږي. کچالو د بامیان ولایت ها کرنیز محصولات چې دا مهال د هیواد 55% اړتیا پوره کوي او په دې ولایت کې 55% کرنیزو ځمکو باندې کچالو کرل کیږي. دا مهال چې د دې کرنیزو محصولاتو راټولولو موسم رارسېدلی، کروندګر د بازار نشتون له امله شکایت کوي. وایي د بازار نشتون د دې لامل شوی چې دوی خپل کرنیز محصولات په ناچیزه بیه وپلوري. هم مهاله کروندګر له حکومت څخه غواړي چې د دوی کرنیزو محصولاتو پلور لپاره زمینه برابره کړي. کچالو که کار یک نفر دو نفر نیست، ولی نگاه کو کچالو که لاش میکنی 10-12 نفر که باید از پشت گاوی رو بچینی، ای رو سرد کنی، این زمان دیگه خیلی زیاده دیگه، فایده هم نداره دیگه، مجبور مردم دیگه بیکاریست دیگه، کار این میقه میشه که هم سربنوک میشه. رو مصرفترین زراعتی است که در بامیان کشت میشه. این امی وقتی که کچالوی بامیان فصلش میرسه ایره کسی قرارداد نمیکنه، از پیاز قرارداد میشه، کچالوی افغانستان این بامیان قرارداد نمیشه. این امی 110 روپه 120 روپه یا در نرخ در ما میفته که سرش مصرف میشه، ولی پس در نرخ ما میفرشیم. ی جرمی بامیان چی است که کچالوش قرارداد نمیشه؟ دیگه ولایت ها که پیاز کشت میشه پیازش قرارداد میشه، کچالوی بامیان قرارداد نمیشه. دا په دا سال که دا چه لدی وړاندې د بامیان ولایت کرنی ریاست مسئولینو دی کرنیزو محصولاتو ته د بازار موندنې څخه خبر ورکړی و. در قسمت تلاش ها ادامه داره و ما کوشش نهایی خود کردیم. وزیر صاحب زراعت هم آمده بود از محصولات زراعتی ولایت بامیان دیدار کرد
و انشالله این وعده را که امرای ما داده است که در آینده یک بازاریابی خوب داشته باشیم. بخش عمده محصولات زراعتی مردم بامیان کچالو است. به این کچالو نباش بازاریابی درست صورت گرفته، بازار فروش در کشور خارجی بررسی سنجیده شده. نتانه این کار میشه که حتی از پاکستان کچالو ها میاد داخل کابل فروش میشه، بازاری که این کچالو باید به فروش برسه او تصاحب میشه به دلیل مشکلات سرک اینا، و در این بخش اگر توجه نشه به اقتصاد مردم ضربه میزن. لدی سره ویل شوی چې په دې ولایت کې د کرنیزو محصولاتو لپاره د سړخونو نشتون بل هغه ستونزه ده چې بامیانی کروندګر ترې سره ټکوي. اوس هم در کلمه خید هیواد سیمی او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات. کابل شین یو دیرشتیار لس، بامیان شین دو ویشت پینزه، جلال آباد شین ات دیرش پگ ویشت، غزنی شین نه ویشت دو لس، کندهار شین نه دیرش ات لس. کندوز شین پینزه دیرش نون است، لهکرگاه شین چلویخ نون است، مزار شریف شین چلور دیرش شلم، نیلی شین یو دیرشتیار لس، هرات شین پینزه دیرش پینزه لس. اسلام آباد شین و دیرش پگویش، تهران شین پینزه دیرش درویست، دوبای شین نه دیرش یاو دیرش، دهلی نیم آورز دری دیرش وویشت، او مکه نیم آورز سلور سلویخ نه ویشت. پا پای که ده چو مهم خبرونو سر تکی یو زل بیا. په لیبیا کې سخت توپان او د سیلابونو راوتل د لومړنیو راپورونو له مخې تر اوسه 3600 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 2000 نور هم تیرې تم دي. وضعیت له واک څخه وتلی او ښار په بشپړه توګه ویجاړ شوی او خلک نړیوالو مرستو ته په تمه دي. په مراکش کې د ځمکرۍ له امله بند پاتو کسانو ژغورنې لپاره هڅې د مراکش ژغورونکي ټیمونه د بهرنیو مرستندویانو په ملاتړ د ژغورنې په حال کې دي. موږ دلته د ځمکرۍ له امله د بېسارو ویجاړیو شاهد یو. یوازې څو ډبرییزې ودانۍ پر ځای پاتې دي. له خلکو سره مې خبرې وکړې چې خپل خپلوان یې له لاسه ورکړي دي. او حاجیانو ته د سه کال حج مراسمو څخه د پاتو پیسو بیرته ورکولو بهیر پیلیدل. د حج و اوقافو وزارت هر حاجی ته $300 چې 8500 افغانۍ کېږي بیرته ورکوي. بر رؤیت جدول سنجش مصارفات حج مبلغ 115,173,549 و 28 سنت اصول گردیده بود. درنو لیدون که و ریدون که دو ترد محال سو کورنی و بحرانی خبرونه چه تا سولان دشول ملتیام و منن پاتی وخمو نکمرد.